آدھے قدر علماء کرام او زمان محترم و مسلمانان و رونو دا عالم مجلس تحفظ ختم نبوت تحصیل تنگی سرپرستی و مشرعی کی سسکت جمعات کی دا ختم نبوت با موضوع کم مجلس چیز مناقض شوئے دے دا زمان کا استاسو د سعادت او د نیکبختۍ مقام دی چې موږ او تاسو په دغه مجلس کې راجمع شوي. د ایمان په عقیدو کې یوه مهمه او ضروري عقیده عقیده د ختم نبوت ده چې پیغمبر علیه الصلات والسلام آخري پیغمبر دی او د پیغمبر علیه الصلات والسلام نه پس به پہیس شکل و صورت کے چاہتا پیغمبری نہ ورکو دے گی اور سرنگی جلے انسان دا مال اور دا دولت اور دا سرمائی غلاگر اور ڈاکوان موجودی نو دا عقید ختم نبوت ڈاکوان پا اردور اور پا ارد زمانہ کی باتی شبی دی پیغمبر علیہ صلات و سلام دا پیشن کوئی پروائے ہوا چې زما په امت کې به درې دېرش دروغجن راځي دجالان او بد دروغ ویونکي انسان هر یو خو په کې دا ګمان کوي چې زه پیغمبر یم حالانکه هغه پیغمبر نه دی زه اخري پیغمبر یم. علامه ابن حضرت سلامی رحمۃ اللہ علیہ د دې حدیث مبارک پر تشریح کیږي چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلي چې په دې امت کې به دیش کسان دا نبوت درو بیداری ہیں حالانکہ دا نبوت درو بیداری کو ان کی اگر بشمار راگلی دی نبو وضاحت اپنی دا دیکھیں یہ وضاحت ادا کہیں چی دا دیر سنا مراد تکسیر دے تحدید دلے جو سڑے سڑی تا خبر کے لئے کہ دیر شویرے نہ رہے دیر شویرے میں رہتا دا خبر کرے دا نو مطلب دا دے چڑے دے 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 او یا مطلب دا دینا دا دے چی بدلا د نبوت دا وګي او خلکو کې مدا دې شرک رنګي خوشوي د پیغمبر علیه الصلوات والسلام په دور او په زمانه کې د دې کسان د نبوت درو مدا وکړ یو اسود یا نسید نبوت دا وکړ یو تر هغه یا سدید نبوت دا وکړ یو او یو حسین بن کذاب د درو مدا نبوت دا وکړ یو د ټول رضیات د ختم نبوت مخالفت چې چا کړی دی او خلک راځي وکړي دي او ډیر لوی کوشش کړي دي نو پاتې کیو ملو انسان مرزا غلام احمد قادیانی هم دي. مرزا غلام احمد قادیانی سوکو لو هم ته د دې تاریخ نه ځان خبرو مرزا غلام احمد قادیانی د دې د پلان نو مرزا غلام پردزاو لو هم یې چراغ دیو کنیا کی تو پنجاب چلے مشرقی پنجاب ابھی کی یو کلے دے قادیان اور تبے لکھی گی داغی تحصیل بٹالا دا اور داغی زیلا گرداسپور دے دا بٹالا تحصیل اور گرداسپور زیلا کی و قادیان کی مکلی کی دا بلود پیداش جدہ تاریخ پیدائش 1840 سے اور دا تاریخ وفات 1908 دے اتش بھی تکالا تبدی دنیا کی دیر کری دی لیکن اس اپنے جدہ قبر موجود دے جدہ پا قبر مانے جدہ تاریخ نمداری دو خو موجود دے و تاریخ تو پیدائشی بیدنے موجود جدہ دا قبر جدہ دا دو جنتو علامات کو نہ خدا ذکر چی تبیری ہوتا چی علامہ سر دا وعدہ کرے دا چی زمان عمر بدا اتیو کارو نسی ہوئی انا کی دا اتش بیتا کارا صرف تو دنیا کے دیر کرا دلی ورنی انا قادیانیان دا دا پاپا ورماندی دا تاریخی پیدائش نبی کی ذکر چی دا دا پروپرو او دا دا کسم دا اغیر اخکارا کی کی او دا دا خود پیدائش قصا پڑی ایک عجیب بیہودا اور دا بیہائی پتر اس کی پڑی دا ختم نبوت یو ډیر لوی عالم دی. هغه فرمایي چې کله تاسو د مرزا غلام محمد قادیانی تذکره کوئ نو د هغې لپاره یو څو شرطونه دي.
لسکم سن کتابوں نے دلی کری ودا ہوئی ماں پنزو سلمانے کی کری دی مانی علماء کو خبری کے چسن کتا روم جن سرے مددتے دو گئی زکتنا نمی کتابوں نے یوان مانی نڑے کی او یا خبرانا جدو کو افراد و محنت و کوشش کرے او کتابوں نے تیار کری دی وہ انگریزان و تدنی نمی کتابوں نے خرچا او د چاکو اجازه تور کو او دا نور کتابونه انګریزان او ځان سره دي او وخت په وخت باندې نور خلق روزدای او دا وی په نومونو باندې دا کتابونه چاپ کیږي چې باندې کې د اسلام مخالف خبرې کیږي بیا دا دې سقط دي کی او یمن د شپې تو کارونا ساسو وفاداری جواب لاران او دې ګور ساسو وفادار بیا دا د مسلمانانو په نوم باندې خبرې کیږي باقی کی ہوئی چیزوں کو دو حکومت برطانی مخالفت کئی ویدا دا اللہ دشمن دے و دا اللہ دا رسول دشمن دے نو خلق دا انگریزان و علامان پڑا ہوئی درین دا بنیادی مقصد دو چیزا پیغمبر علیہ السلام مینا عشق و محبت دا دا مسلمانان و نظرن لگو کاری پری دا دنیا نظام را دے چیزا بناس پتیو بڑیو بڑیو نکورنی بولی دخل کو دا ذہن ندری شو او خاتم شو اس نے بھی نہ سا تا چھے کورنی بولی ورکی اگر پڑھ دے اندش نہ کسی بید حقیقی پیغمبر کو مقابلہ کی بناسبتی پیغمبر وجود کی راو اس کو جید حقیقی پیغمبر سر تا انسانا و دا رشتا او دانو دا کمزور بیشی او کمشی دا مختلف قسم علاوے کرے گئے بلکہ حقیقت دا چھتا کو پہاری و مجلس کی سوی نوی دعویٰ کولا او انا دعوا دا به د بل دعوی مخالف ما دا دعوی دو دیوان مفتی سیر دی او سیکولاریس دی اوسوس و برچه سعید احمد پالن پولی سیر اگا مخبر کتاب دی دادا پیزی شبت دعوی نقل کری دعوی علیه از ویلا ویزد اللہ از وی بیا وی ویزد اللہ خسه بیا وی ویزد اللہ میسلیم دا اللہ پشان دیش بیا وای زبینی کی الله دا سلور وانا داوی چې کې می دي دا خپل مینس کې متضاد دي او مخالف دي بیا وای زی عیسی علیه السلام بیا وای دی عیسی علیه السلام په می سلیما بیا وای زی بی بی مریم ما او بیا وای زی امام مهدی ما دا سلور وانا داوی په خپل مینس کې مخالف دي بیا دا ملون وای وای زی د پیغمبر علیه السلام امتی ما بیا وای د پیغمبر علیه السلام په شان ما بیا وی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام نه افضل ما بیا وی ز مجدد ما دا دا وی په خپل مینس کې ټول مخالفی دي دا وی ز جبرئیل علیه الصلاه والسلام بیا وی ز میکائیل علیه السلام بیا وی ز حجر اسود ما بیا وی ز خانه کعبه ما بیا وی چې ز کرشنجی ما او ز بہادر جی سنگ ما د کفارو چې کم غټ غټ خلک تیر شوی دي دا خلکو نمونه اخلي دا ټول خبرې د دوی په خپل مینس کې متضاد دي او الټه دي دوه داوی د دوی ډېرې زیاتې مشهورې شوې دي یو دا وایي چې زه ذلي پیغمبر یم او بل وایي چې زه بروزي پیغمبر یم د ذلي مطلب دا دی چې زه د پیغمبر علیه السلام د سوري د لاندې راغلی یم په ما د نبوت سوری راغلی نو الیاذ بالله زه پیغمبر شوی یم د بروزي پیغمبر تشریح دا ملعون په خپله په دې معنی کوي چې پیغمبر علیه السلام وفات شوی دی نو اوس د پیغمبر علیه السلام روح په ما کې داخل شوی دی او اوس زه دوباره دنیا ته پیغمبر علیه السلام زما په شکل صورت کې راغلی د دوی چې کوم متبعین خلک دي څوک چې د دوی تابعداري کوي عام په مختلفو ګروپونو کې ډلو کې او جماعتونو کې تقسیم شوی دی شورو کې مختلف ډلې وي اخیره کې بس دوه ډلې پاتې شوي د دوی یو ډله یو جماعت دا دی چې دی مرون ته پیغمبر وایي چې دا پیغمبر بلکې افضل پیغمبر ورته وایي او بل ډله او بل جماعت دا دی چې دی ته مسیح موعود یعنی حضرت عیسی علیه السلام وایي د ده دا خبره چې زه پیغمبر یم نو د قرآن د سلو آیاتونو مخالف ده دا خبره د 259 احادیثو مخالف ده او د امت متواتر او متصل اجماع د دې خلاف منعقد شوی ده په هر دور او په هر زمانه کې په یو دور او په یو زمانه کې د مسلمانانو په یو کلی کې یو قسم د دینه منکر نه دی پاتې شوی داسې اجماع د دې خلاف منعقد شوی او عقلی په زرونو دلایل د دې خلاف موجود دي چې د نبوت دا دعوا په دې کې دا سړی دروغجن دی
باقی دا چې دا داوا کوي چې زه عیسی علیه الصلاه والسلام ما نو مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع صاحب یو رساله لیکلې ده او په هغه کې یو طرف ته د عیسی علیه الصلاه والسلام صفات لیکلې دي بل طرف ته د دې مرحوم تذکرہ کړې ده او 175 وجوهات یې روکلې دي چې مرزا په دې خپل داوا کې دروغجن مثلا د عیسی علیه الصلاه والسلام نوم عیسی دی او د تنو ولا محمد دی د عیسی علیه الصلاه والسلام پلار نو دلدار نو غلام مرتضی نو د عیسی علیه الصلاه والسلام مور بیبی بیبی مریم وا د تنو مور نو چراغ دیو موسی علیه الصلاه والسلام د بنی اسرائیل په قبیله کې پیدا شو دادا ته په مشرقي پنجاب کې پیدا شو عیسی علیه الصلاه والسلام اغه ته الله معجزه ورکړې وا مادر ذات نابینا کسانو باندې وی چې تو او نو دا اوی نظر وټی کیلا ابرس مرس وټی کیلا او دا سره دا قسمه هیڅ خبره موجود نه وا بیا د عیسی علیه الصلاه والسلام او معجزاتو کې یو معجزه دا وا چې عیسی علیه الصلاه والسلام باندې سي مرغې جوړې کړلې او چخ به بیو کوه ود الله په حکم سره الوتلې او دا د بسرب ګاډر یو څه وای د جتا هیڅ قسمه سیس نه جون لیکړې دي او نی الوزول دغه د دروغو ګاډرې دا به د الوزول بیا د عیسی علیه الصلاه والسلام متعلق دا راغلی چې ابو د دجال سره جنگ کوي دا په خپل باندې دجال د عیسی علیه الصلاه والسلام متعلق دا راغلی دي چې دا غ فلاس باندې په تمام عیسایان مسلمانۍ دي په ټول جون کې د فلاس باندې څوک مسلمان شي وینو بشمار خلق د اسلام نه الټو کاغلی د عیسی علیه الصلاه والسلام په حالات کې دا دي عیسی علیہ الصلات والسلام مجاهد پیغمبر دے د یهودو سره جهاد کړي د خپل ژوند کې چرته جهاد نو کړي د زوی د په حالاتو کې لیکلي چې اوس زمون په کور کې چرګوټې مړ کېده مور می چې جوړې کړې چې لا راشي چرګوټې مړ کېږي چې چاړه مونږ دل لاس کې ور کړلا نو د دا ټول بدن د سو خولې خولې شو او دا غا چرګ د مړی کټ کولو په ځای باندې خپل غوته کټلا او چې دو سوري جوړې کړلې دومره دا یو ډرپوک انسان بیا د عیسی علیه الصلاه والسلام متعلق راغلی چې هغه په دمشق کې راکوزیږي نو دا په پنجاب کې راکوشي چې کله راکوزیږي نو د دوه فرشتو په ول وېد سي لاسيخي او زړ رومالونو او زړې کپڑے به اچولي او د حضرت عیسی علیه الصلاه والسلام په حالاتو کې د دې چلته یو مینارا ده د جمعات کې د دمشق په جامع مسجد کې پاغي باندې راکوزیږي نو چې کله عادت د دې خبرې تذکرہ وشو تاسو ماته توجه وکړه چې دا خو د سي حالات کې نو چې زه خو په دیمش کې نیم پیدا شوه خو زما دا خلک چې کوم دي دا یزید او تبا د دمشقانو خلکو په شانتي دي نه دا مطلب یره بیا خو بل ته جمعه کې په مینار را کوزیږي دا ویل دي چې خو سګرانه خبره نشته تعالی شابه به چنداو کې اوس باندې جمعه کې یو مینارا جوړا کړي د ویرې چندې او کله یو په خپل جمعه کې مینارا جوړا کړل او بل عجیب خبره وی د عیسی علیه الصلاه والسلام خطوا زړی صادری دي او اچولی او پاره کې مرا کوزیږي دا علما چې دا زړ رومانونو او زړ پټکی استعمالی دا د دجالی تهذیب خلاف د عیسی علیه الصلاه والسلام جنډا او دا وی نخو علامت ته د دې وجه نه استعمالی نو د په جواب کې وی عجیب جواب یو کو وی د دې نه مراد زما په میتیاز باندې نم دې شوی اغه زړ کمیس او اغه زړ لنګ دې هر وخت به میتیاز را نزینو باغې باندې دا کپڑے زړی شوی دي نو دا د دین مراد دي نو د عیسی علیه الصلاه والسلام سره د دې سړي اس قسمه سم مطابقت نو دا د دې د دروغ داوی د دنیا څومره بد اخلاقی چې وی دا په دې سړي کې موجود دي د دې خپل کتابونو کې لیکلي شوی چې د شراب سک د دې د شراب سکلو تذکرہ په خپل د دې د کور خلکو د په حالاتو کې نه کړی چې دا شرابی انسانو او د شراب سک دویم د په حالاتو کې دا لیکل شوی دي چې د به افیم خوړل په انتها افیم به دي سړی خوړل او یو ځل یو عالم فرمایل چې زه یو افیمی سره کې ناستم یو لطیفه درته کوم وی موږ دی افیمی ته ویل چې تاسو ته خلک دا جاز والی وي راکټ درته والی وي خلکو کې مشهور دی افیمی سړی ته جاز وای افیمی سړی ته راکټی وای نو هغه په جواب کې ویل چې موږ کله دا افیم ډیرو خورو نو بیا موږ د دې سي محسوسی کې لکه چې موږ په جاز کې ناست یو اسمانونو کې ګرځو او لکه چې مونږ بس زمونږ د دې جسم نه راکټ جوړ شوی دی او دار چا نه مونږ کوچا دي به به د مرزا غلام احمد قادیانی ملون کتاب را واغیست یاغه پاغي کې په یوزې کې لیکلیو چې د اسمان نه یو تخ نازل شو
او زه پاغی کی نو ولې شو زما دا تخت د دنیا د ټولو تختونو نو چت شو ایما چې والله په دې وخت کې سړی افیم ډیر پړل دا کې وخت د دا افسول د قادیان جالو چت شو او دا افیمی راکټ چورو وزاد د اسمان ته اوخته نو وی انتها افیم بدی سړی پړل دیوم دته په حالات کې دغه د کور خلق لیکي چې پردای زنانا به درا مختلف پاغی باندې خپل بدن چابې کو دغه چې نام نهاد ملون خلیفہ هغه ته چویل چې دا مرزا غلام احمد قادیانی کو پردای لونو باندې ځان لخپی بدن چابې پیدا کار ټیک دی کنه نه نه هغه ورته په جواب کې ویل چې دا خو ډیر د سعادت خبره ده د خزو د پاره او دا خو د دوی د پاره ډیر نیکبختی ده چې دغه دا بدن چابې کوي او د لزور کوي حالانکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام متعلق حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمای چې دا وی لاس مبارک چرته پردې زنانه سره په ټول ژوند کې چرته ټچ شوی نه دی زما محترم مسلمانانو ورونو د دنیا چې څومره بیماری دي دا ټولې بیماری په دې کې موجود دي بیماری صاحب نه دی خو دغه دا بیماری د سیوی چې هغه د منصب د نبوت سره هیڅ قسمه مطابقت نه ساتي درې مختصر بیماری د دوی د کتابونو نه تاسو نقل کوم د دوی د کور خلکو لیکلي چې په دې کې د مزاق بیماری مزاق ویل کیږي لیونتوب تا او پاگلتوب تا دا سړی لیونی او پاگل او د پاگلتوب او د جنون دورې به په دې سړی باندې راتلی دوی د دې په حالاتو کې لیکلي دي خپل د خزه وای چې د په شپا او پورس کې سل پیری امتیاز کوي پشپا اورس کی سلیریش گھنٹی دی دا سلیریش گھنٹی چې تاسو منټونو ته واچوئ دا 120 منټ جوړیږي 120 منټو کې زمړه دا 80 منټه موږ د خالق نه دی کې د تشو دسما دی نه کو نو د په ار وو منټو کې یو ځل تشو دسما دی وو منټو کې چې انسان تش او دسما دی کوي په 2 منټه کې دا لاړ شي 2 منټه تل تکيري 2-3 منټه کې دا استنجا او کی روزي نو د دې مطلب دا دی چې 24 غنټه به دا مسلسل باتون ته تو راتو علما ډېر زیات تجربه نقطه لیکي وی د چې دا واهیات کم لیکلي دی دا ګاډي وړي لیکلي دی وی د دې یو بنیادی وجه او سبب هم دا دی چې د پولیسن کې لیکل کو دا به حال تناس تي اوته شو د سمات به کو او مسلسل به مسل تا ناس تي او په ار و منټه کې به یو ځل د تش او د سمات کو نو د ته بد دی وجینا بهر د صفائی او د لیکلو د کار موقع نه ملاوي دا دا منحوس خبره د الته پلیټسن کې دند نه کلی دي او موږ ته اسلام دا دعا خو دنه د چتا سو لیټسن ته دند نه نوځي نو د خبيسو شیطانانو نه مزکا او مؤنث نه او د پیریانو نه تاسو پناه غواړي نو د په خوا کې بدغه شیطانانو او دغه پیریان ناستیو دا بکواسات دور ته پیریانو شیطانانو د په ذهن کې اچول بیا هم د دې په حالاتو کې دا خبرم نکلی شوی دا چې دا په خپل باندې وي چې زړیر زیات کوم ذهن ما ډیر زیات زبی وقوفی ما او حافظه زما چې کوم دا نو دا ډیر زیات کمزور ده د دې یو کتاب د سیرت مهدی ورته ویل کی هغه سیرت مهدی کې لیکلي شوی دی د دې عجیب عجیب واقعات نقل کړی وي دا چې دا کمیز څه واچو نو د ښکته دا بٹن مې د سی بره بوتل او د بره دا بٹن مې د سی ښکته بوتل او مجلس کې بناست او اکثر اوقاتو کې بدسم کېدل چې دا مو واسکټ اچول نو دا واسکټ هغه بٹن به په کمیس کې ورکړل او دا کمیس هغه بٹن چې کومه دا هغه په واسکټ کې ورکړل بل خبره ده په حالات کې دالی کړي چې دلته چا جورابي راوړي جورابي اوس کې دلې او زړې شولې خود دا چې زده کې چې پوند کم طرف ته راځي د پوند یا غتر به بره طرف ته راوستو او هغه بره کم طرف چې نو هغه به ښکته طرف ته راوست هم دته په حالات کې دا عجیب خبره لیکلی شي یو ځل د چې کړې خلک راشي وی زمانہ چپڑا سپی وی وڑلا چپڑا نشتر خال کو مرنے تلے شو روک لے سوک دسی سی سوک دسی سوک دسی یو سل وی سڑی وی نچ مان سپی غوا گوڑے دے وی خال کو یو قابل قامن دے شو روک لے چے سر تے نہ کتن چ غوا گوس پچ سٹاو کر چ خال کو خے مرنے تڑی والے زان استڑے کو چ وی کتن چپڑی تو پخ پو کی الگ وی چپڑی کو ستا پخ پو کی او تے وی چ مان سپی چپڑا وی وڑا خا وی ما تو پڑو بدن وچ زما پخ پو کی چپڑا او یو زل دار روان سفر کو په سفر کې د دې نه چپړه اوتلا او د بلا مزل کو لاړې چور ته ول صاحب یو چپړه شته ویو نه یسو هم په لار باندې نه چرته دا چپړه او بیا د پخپل باندې لیکلې چې زما ګوړه ډېر زیاته خو نو ما ګوړه په دې چې ځان سره هر وخت ګرځول اول ته د میتیاز میراث مړې مسله مراته وا نو لوټي په مم په دې چې ګرځولې نو زبا اکثر غلطې دمه دا لوټه به می خوړله
او په دې ګوړه باندې مې استنجا کاوه دا د خپل لیکلی او به دې لیکلی دي حالات د دې حد تر رسیدلی او دې مشکلات تر رسیدلی چې ما ته یو خبر یو پیرو کړې شو منټ پس بما بیا داغه تاسو کو داغه به ما ته پته نه لګیدل نو دماغی توازن د دې سړی بالکل خراب او بل ځان دې پیسو په پوزیشن مال او دولت په پوزیشن لګیدل دا دې په بنیاد باندې خلق واغ سره یې کوو دې په سکونه کولې نو اوس زدا سره دا پوس کوم بوختنه کوم چې یو سړی د دې صفات والے دومره بې وقوفي دومره مرزونه یې دومره بد اخلاقی آیا داسې سړی تاسو د پاکستان سره جوړولی شئ پاکستان قانون او آئین د دې جرأت نه کوي چې ځینې وړې دې سلن دا د پاکستان وزیر اعظم جوړېدی شي نشي جوړېدی دا د صوبی ګورنر جوړېدی شي هیڅوک یې نشي برداشت کولی چې داسې سړی دې د صوبی ګورنر جوړ شي او دا ملاډیان غټ منصبونه او غټې عهدې داسې سړی څوک په دې نشي برداشت کولی چې د ویلج کونسل ناظم یې جوړ شي چې یو سړی د ویلج کونسل د ناظم د جوړېدو لایق نه دی نو داسې سړی ته د نبوت نسبت کول او په پیغمبرانو کې ورته افضل وایي او د وحې نسبت ورته کول او د ده مرونو ښځو ته امهات المؤمنین وایي او د ده مریدان چې رقم د ده په دې وقوفتون کې د ده سره شریک وو الیاس بن ابي ته خلفای راشدین وایي هغې ته صحابه کرام وایي دا سراسر د منصب د نبوت سره ظلم دی او زیته دی موږ مسلمانان انسانانو ته دا وایو چې موږ د هغه انسانیت منلو ته تیار نه یو تاسې د نبوت په منصب کې راو موږ دا سړی دی د لایق له ګڼو چې د سره څوک رشته وکړي لور ولول کې یاد د نور کې دا سړی د دې لایق نه دی چې دا چې د څوک ځان سره په مجلس کې روټي ته کېږي پاتې لا د دې د تدبیر او باندې نسبت کول الله دې د دې ملعونې فتنې نه تمام اسلام محفوظ کی واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمين.